عزت د خپل بندگانو خصوصا مسلمانانو مؤمنانو ته د نیک کار کولو ترغیب او بیا پرې نیکی کې مسابقت د یو بل نه وړاندې کېدل او د نیکی په کار کې بیا لم لیټ ټال مټول چونچرا او دیر نه کول، دا به د مؤمن د مسلمان شان او صفتی چې د عمل وخت راشي نیکی الله د زړه کې واچي د ده د نیک عمل لپاره میلان پیدا شي نو دی بر وخت عمل کوي نیکی دی کوي، اسې نه چې دی د دې دایي پیدا کېدو نه پس لم لیټ کوکي الله د ده نه توفیق وانلي، ځکه الله رب العزت فرمایي سارعوا الی مغفرة من ربکم وجنة عرضها السماوات والارض، تاسو د الله د مغفرت ته او جنت ته په منډه راشه، په دې کې دیر مه کوئ، ایساری گے ما ٹال مٹول مکوے، او اغا جنت بیا دا اللہ رب العزت دا سی زیدے چی دا غیب لنوالے دا اسمانون اسمکی نمزیاد، او دا دا سی متقیان مومنانو دا پار دا جوڑ دے، او دی بل آیات کے اللہ فرمائی فستبقوا الخیرات، دا یو بلنا دا نیکے پکار کے اڑان دیش مسابقت اختیار کی، ځکه الله رب العزت کله د انسان په دې زړه کې د نیک کار کولو د عبادت کولو دعیه پیدا کی زړه کې واچ، د مؤمن سړي کار بدای د الله د بنده کار بدای چې د زر تر زرا په دې زړه کې اچولو میلان پیدا کې دو سر عمل وکي ټال مټولو چون چرانه کی، دا نه وایي چې بیا بشي سبا بشي، الله بیا د انسان نه همت والی توفیق ختم شي، او په دې باندې قرآن او سنت کې ډېر مثالونه دي چې چا ټال مټول کړی دی نو الله ته همت او توفیق اغستې دی او ته ډېره ګرانه شوې ده، د هغې نه صرف یو واقع د بني اسرائیلو قرآن پاک سورت بقره اولی سی باره کې د بني اسرائیلو حالات بیانوي، اغی تا حکم شوه او د الله دا طرفنا د موسی علیہ السلام په واسطه او ذریعہ باندې چن تسبحو بقره یو غوا علالک الله حکم دیسړنو ټال مټول چون چرای شروع کړه تر دې پورې چې سلوی کالا د توفیق او همت ملونش، او علما مفسرین وای چې دی پخپلا زان تا گران اکڑا فشددو فشدد اللہ علیہم، زان تا گران اکڑا نو اللہ و تا گران اکڑا، ابن عباس رضی اللہ عنہ وی کدی پا دغا موقع باندے ہر کس مغوا علال گڑے وا نو بس دا بشوے وا، لیکن دا ٹال مٹولو چون چرا دا وجنا او دا بار بار تا پوسونو دا وجنا و تا دون گران شو چی بے دغا سی صفاتو والا غوا پیدا کولم گرانو پا مشکل پیدا کڑے شو، دا ولی الله حکم راغلی او دی پکې چون چرا او ټال مټول کو، دی وجه نه قانون دار حکم راشي یا زړه کې دعیه او میلان پیدایشي نو بر وخت په وخت باندې عمل کول پکای، دا د مسلمان شان او صفت پکار، دی وجه نه شیطان یو چال دی، د شیطان یو داو دی چې په دې طریقه باندې یو انسان د عمل نه ایساری، د انسان د دې شیطان د انسان د دوکه کولو د پاره او د اغوا د پاره ورغلاولو د پاره مختلفې طریقې دي، او هر چاله دغه مناسب داو جوړی، کافر له په یو انداز راځي خو مسلمان له په بل انداز راځي، کافر خو د عملنا د ایماننا د نیکه نه منی ساتي
و مسلمان ته خدا نشي ویلي چې دا نفل مکوا دا مونز مکوا په دې طریقه خو نشي راتلی دی خو بیا هم مؤمن خو دی دته دا نشي خو دی چې دا مونز بد کار دی دته دا نشي خو دی چې دا نفل بد کار دی دا ذکر بد کار دی خیرات کول غریب مسکین سره تعاون د الله په نوم ورکول بد کار دی دته دا د داو انداز بدل دی دته دا راشي چې را کار ښه کار دی خو مړه ځوان ته وي ته لا ځوان یې بوډا شي بیا به کې کنه دارنګ کله راشي سبا به وکړې مړه کله راشي په دې انداز شیره دا پلان کې کار دا نفل دا صدقه خیره سفر از واجب خو نه دی نو د شیطان د دې مؤمن مسلمان د پاره د عمل نه د رکاولو د پاره دا مختلف قسم داونه دی دلته په دې انداز راځي گناہی بغاوتی غلط زندگی سڑے اختیاری لگیا ہے نو داغد پارا دادا و انداز استعمالی چی تخلا زوان مڑا لا وقت دیر دے پری بے دے دا گنونا زندگی با بدل کے پارام نو دادا شیطان داو دے خو لیکن دادا چی دا وقت او دا عمر پتن لگی عمر سمر دے دا سڑی تا پتن لگی دا عمر عزیز دا دا اللہ دا طرفنا دے انسان لعاتیہ دا نعمت تے نو دا دے عمر عزیز نا فائدہ اغسل غواڑی پدے عمر کے پدے جون کے پدے صحت کے پدے فراغت کے اور فرصت کے دا اللہ رضا دا اللہ بندگی و عبادت پکار زکا اول خو دا دے پتن لگی چے سبالا بازا موقع بیا ملوشی آنا یا دا دی پتن لگی چی جون زمان نور سمر پاتے دے جون خونا گہانا شہر مرگ او سڑی تا پتن لگی اولادش نو دا یو ضروری خبر آنا چی دا دی جون نا فائدہ اغسل غاڑی دی وقت نا فائدہ اغسل غاڑی دا سبا تنی پر خوستل پکار دیا بشی تنی پر خوستل پکار بس موقع دا وقت دے دی نا فائدہ اخل دیو جن علماء وی بزرگان نیکان خلق چی دا اللہ دا طرف نا دا دی انسان پا دیزڑے کی کل دا نیکے دعیے چی پیدا کی دا نیک کار دا نیک عمل سب میلان چی پیدا کی گی نو دا میلان پیدا کی دل دا دا اللہ دا طرف نی او دا میلان پیدا کی دل او دعیے پیدا کی دل دا وی دا اللہ دا طرف نا ملمنے چراغ لے دے خو یو حدیث رایات شو یو حدیث کی راجی دے انسان تا زڑکی دو قسم وسوسی چولی کی خبرے یو خبر آدائی چی دا نیک کار اکا بل دائی دا نیک مکا و بد اکا نبی علیہ السلام فرمائی دا دا اللہ دا طرف نا یو فرشتہ مقرر دا چی دا تا پدے زڑکی دا نیک خبرو اگا خبر اچھے میلان پیدا کئی دا فرشتی خو بل طرف تا شیطان مقرر دے نو شیطان دے دے بدو خبرو وسوسو آتا چی نو باقی دا پدی باندے فرشتا مقرر دا اللہ دا طرف نا چی دا پزڑ کی خ خبری وا چی دا نیکے میلان پیدا کی دعیہ پیدا کی نو بارحال علماء وی دا دعیہ پیدا کی دل دا میلان پیدا کی دل دا نیک عمل دا اللہ دا طرف نا ملما گنل پکاری او دا ملما دا قانون دے چی چاکر ملما رش او دا سڑے دا دے ملما خاطر مدارت اوکی دا خیال و ساتی نو دا ملما بیا بیا رازی او دی سڑی سرے اولے گی خلکو توی دیر خسڑے ملما دوست دے خو کچرتے و ملما راغلے دے او طاقت اس نظرو نکا نو بیا کا ضرورت می خلکی آ اگا کرا اخو دا چا تا مخت نگوری اخو دا چا پروان ساتی نوی پا غلارم نجی دغرنگ دنیکے دا میلان و دائی زڑکے پیدا کی دل